السلام علیکم قدرمندو استاذ دوست سلمان مپایم قدرمندو د دین مخکی ما یو دو ویډیو غانی وکړی امان ابن ادم هغه پسې او هغه ته اولی ویډیو کو همې چې کم دی هغه ته دغه غلطی په ګوته کړه کوم غلطی چې کړی و د قران عظیم شان چې کم دی داغه سپکوالی کړي او داغه بدبی کړي و ما ورته هغه په ګوته کړه دویم ویډیو کې مې به دا کمنټ سنو والا او داغه نور وضاحت وکړو به هر حال دغه نه با چې کم دی ماته مختلف قسمه کالونه کیږي په واتس اپ باندې څوک دمکېنه راکای څوک سوي څوک سوي دغه هغه حلق دی کم چې ما په دویم ویډیو کې تاسو ته ویلې چې ادمه چې کم دی دای 60 ده او مخکې چې دا نور کم کسان دی دای سانګ دی او ردا هغه مخلوق دی چې هغه راځي کنزل کوي رد بد وایي سپکل پاز استعمالي الله تعالی دې مال ته طاقت نه راکړي چې چاته کنزل وکم چاته سپکل پاز استعمال کم خو ادم چې سکړي و ادم سره زما چې کم دی سزاتی دشمنی نشتا نمی ور سر پوله پټه شریک ته زما د علاقې سړی دی وی علاقې یو بل چې کم دی ټیک ته خکارونه به ام کړی خو دغه غلطی ولما په ګوته کړی و ما پین چې کم دی دغه په هغه چې په ویډیو کې سویلې یا چې کم دی د سشي خبره وضاحت کو هغه طرف ته ځنه تلې ما نمی ولا هغه طرف پچ کړی دی بهر حال د دې کتونکو دا کم کسان چې ماته کمنټونه کوي کم کسان چې کم نه کنزل کوي کم کسان چې په واتس اپ باندې راشي او د دغه دغه کینو ما تاسو ته بیا مې ما چې د لبندګانو ما دا غوسه ذاتی دښمنی نشته دي زما د علاقې سره د په هر کوم چې خو د په هر کوم چې نه خاينو به په مونږ هم بدې ښکارو دا زما حق جوړیږي ځان په میډیا نه مشوروم چې تاسو بار بار راځي چې دا لکه کم دې ځان مشورې او دا کوي نرورا مونږ میډیا استعمالو چې په چا کې غلطی نو هغه ته به داغه د غلطی چې کوم دی نشاندهی ورکاو او هغه ته وایي چې روره پتا کې دا غلطی ده دا غلطی ده ځان نه اوبا ساده د مونږه پرز جوړیږي چې هغه ته دا غلطی په ګوته کو نو دا مو یې چیرې دا پلان کې سره چې کوم دی ځان مشورې زه په هغه ځان چرتم نه مشوروم نه مې دغه مشورتیا ته څه ضرورت شته په دې پوهیږي خو غلطی کړې و دا غلطی ما هغه ته په ګوته کوله وایم خبره دا کوم چې ګوره کمنټ سنو والا ګوره هغه کم کسان چې ماته کال کوي نو هغه کسان هم زما د ویډیو ګوري هغه او خیاران یو متل کوي وي کوم اوریس چې ګړیږي هغه وریږي نه دا خبره ده تاسو چې کم دی صرف د دقیق خلی خلک نور خو د سکول نه د غیر ما ته مرا چوي او نه بزد د غی باندې چې کم دی وای ریګم خو دوم در تویم چې کم چا کی غلطی غلطی به ورته پګو ته کوم ابا ورته هم غلطی کړی ده چې کم غلطی کړی ده د قران عظیم شان چې کم دی د غی به دبی کړی ده د غی سپکواله کړی ده نه په کار ده چې کم الفاظ استعمال کړي را به شي ان شاء الله دا غو ویډیو مرا شي ابا مافي مو غاړي دا ما یقین دی چې ابا مافي غواړي خو دوم را تاسو ته وایم چې مهرباني وکړي چمچې ملګوي پالش ملګوي د دې نه اس نه جوړیږي پوه شوي خو نه د مسلمان په مسلمان دا حق دی چې یو انسان چې کوم دی غلط کار وکړي نو دله په کار دا د مسلمانۍ دا تقاضی دی چې دا وس کیږي چې دای په لاس ومنيږي چې دا وس کیږي چې دای په جب باندې منيږي چې دا وس کیږي او دای چې کوم دی پړه کې ورسکینه او بغض وساتي دغه د ایمان تقاضی دی نو تاسو ته مېم چې مهرباني وکړي د چا د پاره چمچې ملګوي سې چې کړي غلطي کړي دا غد خپل غلطي به چې کم دی هغه مافي مو غاړي زما د ایمان دی ان شاء الله راضي به دا غو راتلونکي ویډیو تاسو ویني چې هغه خپل غلطي مني پوه شي او د مشورتیا شوقین نه مشورتیا غواړم نه شهرت غواړم اوري او چې کم دی د الله تعالی د دا چا چې بیم کمنټونه کړي دي الله تعالی دې تاسو مقدر وکي زب تاسو ته کم دی دوا کوم دوا بدل دغه کوم چې الله تعالی دې تاسو چې کم دی د نیکه هدایت وکي اوري او څوک غلط کار کوي الله دې نس نابوت او تباہ او برباد کی چې هغه ته د نیک هدایت نه پوه شي دغه یو څو خبرې مې در سره بیا شیر کړې د الله په امان خوشاله اوسئ.